کندره خایستایم د کندره خایستایم بازیګری اړم ما بازیګری اړم ما په هوا کې تماشایم د سوات تحصیل کبل ټانګي دغه سکول چې پکې دا وخت یو سل او یا ماشومان په داسې حال کې زده کړې کوي چې دوه زاړه تموان لري پکې سم ماشومان د ونو لاندې سبقونه وایي سکول ته دا وخت په قاعده د پینځم جماعت پورې جینکۍ او هلکان ورځي د پینځم جماعت یو ماشومه مروه وایي دغه جماعت یو بل ماشومه نازمه وایي چې دوی په خار کې سکولونه لیدلې دي او دوی ته د حکومت هغه رنګه سکول جوړ کړي په دغه سکول کې دوه استادان ماشومانو ته زده کړې کوي مشر استاد بشیر احمدی وای چې دا سکول سدیش کال وړاندې شروع شوی وو او دوی پکې هم سبق ویل دي اوس پکې استادی کوي خو د حکومت لخوا پکې اسانتیاګانې نشته بل استاد نثار احمد زیاتوی چې دا سانتیاګانو نشوالی لوجه د دې سیمې ډیر ماشومان د سبق څخه پاتې شي د سکول ودانۍ او ستونزو په اړه مو چې کله د دغه سیمې صوبایي اسمبلۍ غړي محب الله خان څخه پوښتنه وکړه نو ښاغلي وویل چې دغه سکول دوی لیدلی دی او د جوړولو لپاره پروژه روانه کړې ده ولی بلخوا د سیمې اولس وایي چې وړاندې هم دوی سره حکومتي چارواکو او مشرانو د سکول جوړولو لوزونه کړي دي ولی دغه سکول تر دې دمه ودان نشو نیاز احمد خان مشال ریډیو سوات